وګوته کېدی په دې واقعاتو کې د دوه قسمه واقعي چې دي چې یو ځای کې حد قایمیږي ډایرکټ او بل ځای کې پیغمبر دا واقعه چې کوم د پوره واورئ ډېره قیمتي واقعه ده بیا پې موږ اخره کې خبرې کوم ډېر قیمتي بیان دی راځئ وګوته کېدی په دې واقعاتو کې د دوه قسمه واقعي چې دي چې یو ځای کې حد قایمیږي ډایرکټ او بل ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی کوشش کوي چې بس زه واپس شو په ځان پرده واچو دې کې هېڅ تعارض او هېڅ ټکراو نشته اولنۍ قصه د ماعز رضی الله عنه که صحیح قصه ده په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده یاد کوي دا خبره ماعز په خپله راغلی دی او اقرار یې کړی دی چې په ما باندې حد قایم کا ګواهان پې نشتي ماعز رضی الله عنه په خپله راغلی دی چې یا رسول الله په ما حد قایم کا او ګواهان پې نشتي لکه ابو هریره رضی الله عنه روایت چې د بهی کې دي وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې دا ماعز رضی الله عنه راغی وهو فی المسجد هغه په جومات کې و نو اواز یې ورته وکړو یا رسول الله انی زنیتو یا رسول الله ما زنا کړې ده په خپله یې وایي ګوره ما زنا کړې ده فاعرض عنه النبي صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مخ واړه نو دې هغه بل طرف ته ورغی کوم طرف ته چې مخ اړولی و یا رسول الله انی زنیتو ما زنا کړې ده داسې مؤمنانو ګوره د مؤمن نه غلطي کېږي ګناه کېږي د ګناهونو نه پاک صرف پیغمبران دي خو مؤمن هغه مؤمن دی اوچت چې د ګناه نه بعد بیا پښیمانه شي او په څه طریقه غواړي چې دا ګناه اوس د دې دا بوج ختم شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا مخ واړوه څو پیرې د اقرار وکړو دوه پیرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا مخ واړوه د بیا وی یا رسول الله انی زنیتو ما زنا کړې درې پیرې بیا په څلورم پیرې بیا وی یا رسول الله انی زنیتو څلور ګواینې په ځان باندې وکړې ګواهي چې کوي څلور ګواینې په ځان وکړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوغوښته وی ابیک جنون لیونی خو نه یې وی لا یا رسول الله لیونی نه یم ښه روغرمټ واده دې شتي وی او نعم یا رسول الله واده مې وشتي قال اذهبوا فرجموا بس بیا بوځئ رجم یې کړه نو بوت او رجم یې کړو امام بخاري په روایت کې ورسره دا الفاظ دي عبدالله ابن عباس وی چې کله ماعز رضی الله عنه راغی او دی وی چې ما زنا کړې ده او په ما حد قایم که پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته لعلک قبلته تا به صرف ښکل کړي او غمست او نظرت یا چې نظر به دې په اچولی په زنانه باندې وی نه نه یا رسول الله که صحیح زنا مې کړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم بوځي او په د حد قایم کړي غامیدي قبیلې والا زنانې چې راغلې وه هغه راغلې یا رسول الله زنا مې کړې ده او دلیل پې غټ دلیل پې دا واله چې په خېټه مې بچی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې کله دا ماشوم پیدا شو بیا راشي که دا لاړه هغه بیا راله داسې اوچت مؤمنان دي بیا راله وی رسول الله ماشوم پیدا شوی دی ویزه چې کله دی په خپله خوراک شروع کړي او مور پویو ته ضرورت نه لري بیا راشي 2 کاله بعد بیا راله هغه ماشوم ورسره لاس کې و هغه سره ډوډۍ وه وی دا دی یا رسول الله ډوډۍ یې وخوړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو وی رجم یې کړي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دې داسې توبه ویستې ده که په دې مدینې والا تقسیم کې دوی دپاره کافي ده دې دواړو واقعو کې بنیادی مسله څه ده په خپله اقرار کوي دا خبره نوټ کوي ښه د دواړو مسلو کې دا ده چې دوی په خپله اقرار کوي او قانون یاد کې دا مسله به اکثر ملګري اوري پرې اوري او دا برکت د علم په مجالسو کې د ناستې هغه حد چې هغه ثابت شي په اقرار سره یعنې مجرم په خپله وي چې او ما دا کړی دی نو حاکم له نه دي په کار چې دی په حد قایمولو کې تادیه وکړي بلکې علما وایي مستحب دا دي
چې دې داسې څه خبره درته وکړي چې دی د دې خپل اقرار نه واپس شي. فإن أصر که دی بیا هم اقرار کوي نو بیا به پې حد قایمیږي. یوه مسله واقعه د بنو مخزوم قبیلې هغه مخزومیه زنانه چې وه په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده. عایشه رضی الله عنها وایي چې دا یو زنانه و دې غلا کړې وه او قریشو سره د دې ډېر لوی غم و. ولې ورسره غم؟ مخوریزه ښځه وه، مخزومیه ده، خو معمولي خاندان والا نه ده. بس یو بل سره مشورې شروع کړې من یکلم فیها رسول الله صلی الله علیه وسلم، څوک په خبرو کې یاره هر یو موږ خو نشو کولی. نو بعضو دا ووایي چې ومن یجترئ علیه الا اسامة بن زید، اسامه بن زید کولی چې بس زه خو نشي کولی. حب رسول الله صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر خوښ دی. هغه چې ورغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویل اتشفع فی حد من حدود الله، ته سپارښتنه د الله په حدودو کې کوې؟ او بیا پاڅېدو خطبه یې وکړه، وایي پخواني هم د دې د لاسه تباه شوي وو. اذا سرق فيهم الشريف تركوه واذا سرق فيهم الضعيف اقاموا عليه الحد. که مخوریز او دروند سړي به غلا وکړه نو هغه به یې پرېښودو، که کمزوري به غلا وکړه په هغه به حد قایم کړو. دې د لاسه پخواني تباه شوي. وایم الله، په الله مې دې قسم وي که زما دا لور فاطمه غلا وکړي زه د لاس پرې کوم. اوس دې ځای کې دې واقعې ته ګورئ، دې ځای کې دا حد په دې باندې چې ثابت شوی دی دا د دې زنانه په اعتراف سره نه دی ثابت شوی، بلکې په بعضو روایتونو کې داسې هم راځي چې دې انکار کړی دی چې ما غلا نه ده کړې. او بیا هغه مال چې لټون وکړی شو نو هغه د دې په کور کې میلاو شو. هغه مال چې کله لټون وکړی شو او چې دا چې منکره وه هغه کوم ځای کې میلاو شو؟ دې په کور کې میلاو شو. نو فرق سره دواړو قصو کې هلته اقرار دی، اقرار دی پخپله چې ما دا کار کړی. دلته ګواهان دي او ثابته شوي پیم ده چې دې غلا کړې ده او هغه ترې منکره ده. دا فرق دی په دواړو واقعو کې. ښه دا قیمتي بیان چې تاسو واورېدلو، امید لرم کوم چې ستاسو خوښ شوي او لازمي خپلو ملګرو سره شیر کړئ. السلام علیکم ورحمة الله.